ډیر قدرمن لیدونکو، لکه څنګه چې د مصالحې عالی شورا رئیس عبدالله ویلي دي چې یو ځل بیا ټینګار کړی طالبان پاکستان پر طالبانو باندې نفوذ لري او د سیمې هیوادونو له طرفګنیو د افغانستان سولې پروسې ته خورا ډیر خطرونه متوجه دي. دا چې واقعا دغه پروسه ولې ټکنۍ شوې ده، د ټکنۍ توب دلیل یې څه دی؟ واقعا د سیمې هیوادونه دخالت کوي او د دوی دخالت معنی جدوي دغه پروسه اوږده کړې ده؟ هغه مسایل دي چې پرې باندې بحث لرو. محمد وریماش د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانی رئیس همداسې به د سکایپ له لارې سره دی بحث تله ده سره ادامه ورکړو. وریماش صاحب سلام، وخت مو په خیر. سلامونه او دې کې هیله تاسو د ټولو درنو لیدونکو ته مننه. سلامات اوسې ښاغلی وریماچ. له دې څخه به پیل کړو چې واقعیا د افغانستان د سولې په پروسه کې څوک څنګه اندازه کوي؟ ګورئ، د افغانستان صلح پروسه چې ده، دا یوازې د افغانانو په لاس نه ده چې موږ وایو چې د افغانستان معضله یا افغانستان ستونزې یوازې د افغانانو دي. نو تقریبا دا څلوېښت کاله په جګړه او په ناورین کې دلته ډېرو ښکېلو منطقې او نړیو هیوادونه سرمایه ګذاري کړې دي او دوی د خپل د ملي ګټو خوندي کولو دپاره په افغانستان کې تل خپل برنامې او پروژې عملي کړې دي. نو اوس هم دې کې شک نشته، هماغه هیوادونه چې ګاونډي دي، که منطقوي دي، که نړیواله په سطحه دي، دوی به کوشش کوي په افغانستان کې هم سوله راشي او هم د دوی ملي منافع باید پکې خوندي شي. نو بنان په دې اساس سوله آسان کار به نه وي. نو دلته ډېر توجه خپله د افغانانو او د افغانانو ځیرکتیا پورې اړه لري چې دوی څنګه کولی شي که هغه تعریف ده، که هغه حکومت ده، دغه وضعیت مدیریت کی او په دغه هیواد کې صلح تامین شي. نو بنان زمونږ تل غوښتنه هم دی، هم حکومت ته هم طالبانو نه، دوی په یو نقطه کې باید سره ګډ شي او ګډ سره کار وکړي. نو دلته که چیرې په افغانستان کې جمهوریت او ډیموکراسي پلي کېږي، ځینې د سیمې یا د منطقې هیوادونه باید ونه هېرېږي. دا د یو حکومت کار ده چې د سیمې او منطقې هیوادونو ته نور هیوادونه ډاډ ورکړي. ډیموکراسي په افغانستان کې د منطقې په ګټه ده. او دارنګه که چیرې دا طالبان سبا دپاره د افغانستان په سیاست کې ورګډېږي، نو دوی نه هغه هیوادونه چې تشویشونه لري باید طالبان هغوی سره په تماس شي، هغوی سره نوې هوکړه ته ورسېږي او وویل شي تاسو باید د طالبانو راتګ او په نظام کې ګډېدو سره په تشویش کې اوسېږي او ستاسو منافع په افغانستان کې په جدي خطر سره مخ به نه وي. نو بنا اوس خبره ټول د افغانستان او د افغانستان د ولس او د افغانستان آینده نسل پورې تړلې ده چې هغه مکمل صلح او امنیت په افغانستان کې ده. نو اوس باید ټول افغانان، هغه سیاسي دي، که هغه مخالفین دي، که هغه حکومت دي، که هغه جامع مدني دي، که رسنۍ دي، که سیاسي ګوندونه دي، باید موږ ټول یو غږ سره حرکت وکړو او هر چېرته چې وینو چې هلته د مونږه صلح پروسه خرابېږي، که څوک ورنه تشویش لري، باید تشویشونه هم رفع شي او چا ته دا اجازه ورنکړو چې د افغانستان صلح پروسه ناکامۍ سره مخ کړي. ښاغلی وریماچ، که چیرې واقعا د سیمې هیوادونو د طرفګنۍ له وجې دغه پروسه له خطرونو سره مخامخ کېږي، دا خو نړیواله جګړه ده، دلته به د حکومت او امریکا دنده څه ده؟ واقعا دوی کولی شي چې په لنډ وخت کې مهار کړي؟ دا دونه اسان کار هم نه ده، سخت کار هم نه ده. اوس کوم هغه ډیپلوماتیک خوځښتونه په یا هغه حرکتونه چې شروع شوي دي، دا تقریبا زه په ښې بولم او ډاکټر صاحب عبدالله تاسو ولې د پاکستان ته لاړه، پاکستان نه وروسته هند ده او هند نه وروسته اوس زیبا منځنی آسیایي هیوادونو ته همدغسې نور هیوادونو ته دغه سفرونه په ګټه تمامېږي. دغه سفرونه باید خپله وزیر صاحب خارجي افغانستان هم وکړي، د سولالي مصالحې ملي شورا غړی هم وکړي، په څنګ کې امریکایانو خپل دغه هلې ځلې د خلیلزاد په مشرۍ تقریبا د تېر کال نه راهسې ګړندي کړي دي. نو دلته کارونه روان دي. زما غوښتنه طالبان هم همدا ده چې دوی هم هغه خپل پلاوي چې په قطر کې پروت دي، دوی نه یو ګروپ بیل کړي، هغه هیوادونه، هغه سیمې هیوادونه چې طالبانو نه په تشویش کې دي، دوی هم سفر وکړي، لاړ شي، هغوی سره کښېني او هغوی ته ډاډ ورکړي چې د مونږ راتګ سره
د افغانستان اړیکې ستاسو یو څه سره نه خرابې، یعنی چې تاسو هغه کوم برنامه چې د افغانستان په بازسازی په بخش کې دي هغه به نه خرابې، یعنی طالبان ستاسو مخالفین بنئ. نو دا اوس تقریبا یو ډیپلوماتیک لوبه ده او میدان اوس په قطر کې ده او ټول هیوادونه کوشش به کوي خپل ملي ګټې وساتي. نو دلته اوس د افغانستان ملي ګټې باید د حکومت او طالبان باید د ګټه ګډه سره وساتي او ټولو ته قینات ورکړي چې راتلونکي حکومت کې د طالبانو ورګړېدل یا د مخالفینو راتګ د دې سیمې د منطقې او د نورو هیوادونو په خطر کې نه ده او دا باید طالبان وکړي. ښاغلی وریما، چې پرته له امریکا څخه نور کوم هیوادونه دي چې د طالبانو له راتګ څخه ویره لري او واقعیا قدرت د طالبانو سهمیدل یا شریکېدل یا ورګړېدل دوی ته خطرونه متوجه کیږي؟ دلته اوس فیلحال چې مونږ ګورو دا تقریبا د تاریخ په اوږدو کې روابط ډېر مختلف وي. زه فکر نه کوم چې امریکا دونه کوم ویره ولري. امریکا خپل هغه تشویشونه رفع کړی دي، پخپله طالبانو سره ناست دي، هغوی خپله تفاهمنامه لاسلیک کړی ده. دلته کوم تشویش چې لري اوس کېدای شي ایران به ولري. ایران د مذهبي پلوه طالبان به سره یریږي، د بل سیاسي پلوه حتی د نظامي پلوه خبرونه خپره شوي چې ایران تل هم طالبانو سره مرسته کړې دي. عمله سیاسي او د مذهبي پلوه ایران تشویش لري. همدارنګه منځنۍ اسیایي هیوادونه ټول په تشویش کې دي، ځکه طالبانو رژیم تل سخت دریځ بلل شوی ده او معمولا هغه په نړۍ کې کوم ترهګریز ګروپونه چې فعالیت کوي طالبانو سره وایي په اړیکه کې دي او منځنۍ اسیا ډېر تشویش بلري چې طالبانو پر راتګ سره منځنۍ اسیا هیوادونه خطر سره مواجه شي. او په څنګ کې چین په تشویش کې ده، هرچند چین پاکستان سره ډېر ښه اړیکې لري، اما د طالبانو ته راتګ سره د یوور کې هغه کوم خوځښتونه هغه کوم موضوعات چې روان دي په هغه په تشویش کې له ټولو نه ډېر زیات کوم تشویش لري هغه هندوستان ده. هندوستان څه د پاسه $2 میلیارد په افغانستان کې د تحصیل د تعلیم او د اوبو لګونې د سړک په جوړولو په بخشونو کې پانګونه کړې ده او راتلونکي دپاره د منطقې په تقریبا اقتصادي مواردو کې ډېر لوی برنامه لري. که نور هیوادونه هند ډېر جدي په تشویش کې ده، وایي چې کېدای شي طالبان که په نظام کې ورګډ شي بیا هم د پاکستان په اشاره دوی کارونه به وکړي او د دوی دا ټول هغه کوم پروژې کوم خرابې چې د افغانستان حکومت سره دوی لري هغه چکنې شي او خنډ سره به مخ شي. دا ټول هغه تشویشونه دي چې د سیمې منطقې هیوادونه طالبانو سره لري، طالبانو البته لري. او پرته تقریبا د نورو نړۍ په ساته اروپایي هیوادونه هم په تشویش کې دي. کېدای شي اوس امریکا خپل هغه جوړ جاړې ته رسیدلې وي دوی سره، اما اروپایي هیوادونه هم په تشویش کې دي سبا. یعنی دا چې امریکا جوړجاړي ته رسیدلې ښاغلی وریما، چې یعنی واقعا امریکا اوس ډاډه شوي چې نور خطر ورته د طالبان لخوا نه دی مواجه؟ نو اوس تر کوم ځایه پورې چې وینو هغه کوم تفاهمنامه چې دوی لاسلیک، نو دا په دې معنا ده چې دوی تقریبا د پردې مخې ته یو رقم، د پردې شاته تقریبا بل رقم په جوړجاړي ته رسیدلې دي. او له بل پلوه اوس موږ وینو چې دا ځینې خبرونه کې خبره شو چې د ترامپ په مرزي کې د موږ د ځینې طالبانو چارواکو خواشینی څرګند کړي او تدواګانې کړي دي. او له بل پلوه د ترامپ د ادارې نه هغه ځواب چې خبرګون چې بیرته راغلی د ګواکې ترامپ د پاره د امریکای ملي منافع مهم دی نه دی بل شادواګانې. نو دا ټول هغه شیان دي سړی ورته ګوري چې ښه نږدېوالي او ښه یو روابطو ته د رسیدو یو سټیج ښیي. نو اما دا یوازې د امریکایانو تصمیم او هغه به نه وي، دلته روسیه هم ډېر وضعیت د نږدې نه څاري. نو په هر حال خلک خپل تشویشونه بلري، هیوادونه حق لري خپل د منافع ملي ګټو په ساتلو دپاره هر چېرته لاړ شي او خپل کارونه وکړي. دلته اوس اساسي دنده د افغانانو د افغانستان سیاسیونو ده چې دوی څنګه کولی شي د افغانستان ملي منافع وساتي او په څنګ کې صلح راوړي او په څنګ کې څنګه موږ کولی شو ټول سره په ګډ ژوند وکړو او دغه حذفي سیاسي لوبه چې ده په افغانستان کې نور پای ته ورسیږي. او باید موږ ټول په دې باندې مطمئن اوسېږو چې افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور ده. په ګډ کور کې باید موږ ګډ سره ژوند وکړو، په ګډ ژوند کې دلته ګډ مسؤلیتونه دي چې د هغې ګډ مسؤلیتونو دپاره یو ښه رافت موجود دی چې موږ سره ګډه کار وکړو تر څو چې موږ د هېواد افغانستان راتلونکي د نور د سیمې هېوادونو
سره جوګه شي او د هم د امنیت په څنګه د اقتصادي او اجتماعي وده کې باید د موږ سیاسي مهم رول ادا کړي. خاغلی وری واټ دا چې اوس ویل کېږي دغه پروسه له خطر سره مخ مده د خطرونو عوامل څه کېدل شي، آیا حکومت خپل ژمنتیا ثابت نه کړه، واضح دریز په دې برخه کې نه لري او کنه ستونزه په دوحه کې ده، طالبان دریز واضح نه دی یا ژمنتیا؟ دلته اوس خبره دا سیده چې دوه تخنیکی ستونزې دي چې هغه کې تقریبا د په دوحه کې دا ټول ټیمونه سرناست دي او دوه نقطو ته نه دي رسیدلی چې هغه یو کیدای شي د آینده نظام موضوع به وي او بل اوربان موضوع ده او په څنګ کې هغه مذهبي موارد چې ذکر شوی دي. نو د نړۍ او د سیمې هیوادونه غوښتنه به دای چې د طالبان باید ډیر یو نوی فکر سره د افغانستان سیاست ته باید ودانګي او هغه یو سیستم یو هغه یو نظام یا سیاسي نظام ته دوی باید غاړه کېږدي چې هغه نظام د منطقې او د نړۍ په سطحه یو امتحان ورکړی وي چې هغه کامیاب وي. داسې یو نظام بنوي چې هغه کې ډېر بنسټپالنې وي او هغه کې یو ځانګړی شی وي چې نظام وي په نورو هیوادونو کې هېڅ تجربه شوی نه او په افغانستان کې لومړی ځل دپاره یا تجربه شي. یا تېره دور مثال په توګه د امارات په دور کې چې تجربه شو، یوازې دوه درې هیوادونو نه، د سیمې هیوادونو او د نړۍ هیوادونو هېچا په رسمیت نه پېژنده او بالاخره د دغه د امارات د سقوط سبب هم وګرځېده. نو دا په دې دپاره وه چې هغه وخت کې ستونزې ډېرې وي، جوړجاړی نه و، مخصوصا د نړیوالو د اړیکو په سطحه کې یو ځانګړی شی جوړ شوی و. افغانستان د فقر او بدبختۍ سره ډېر زیات مخ و، هېچا د نه تجارتي روابط درلوده او نه اقتصادي او نه ډیپلوماتیک. نو بناء اوس هم دغسې یو موضوع دی چې زموږ طالبان باید دغسې یو پرمختللی د نظام یا پرمختللی سیاسي فکر سره باید میدان ته راشي چې هغې سره هم د افغانستان کې دا څه چې پرتې قومونه دي، ولس چې دي، هغه هم دپاره هم د منلو وړ وي چې سبا دپاره هغه سره هم کار وکړي. او له بل پلوه د سیمې او د منطقې هیوادونه هم باید ورسره دغسې یو هغه سره جوړجاړی ولري. نو که چیرې زموږ طالبان لخوا دا ټول غوښتنې همغه پخواني په حالاتو کې به وي، دلته نه یوازې د حکومت دپاره د منلو وړ به نه وي، دلته بیا د سیمې هیوادونو د نړۍ هیوادونو دپاره هم د منلو وړ به نه وي، ځکه چې هغه تشریحات هغه توضیحات چې باید پخوا ورکړی وي د تروسه طالبانو خپل دا د سیاسي دلدورې کې هېڅ نه ده ورکړی. او یوازینی دا ټول خبرې چې شوی دي بس اسلامی به وي او د شریعت په مطابق کې به وي. اوس دلته سوال دا ده چې هغه اسلامي کوم رقم اسلامي، هغه اسلام چې مثال په توګه په پاکستان کې ده په هغه اصول کې، په ایران کې ده په هغه رقم، په سعودي کې ده په هغه حساب سره، یا په مصر کې ده په هغه رقم ده، یا د داسې اندونیزیا کې ده په هغه رقم ده. نو دلته اوس ډېر سوالونه ولاړ دي، تر اوسه په لویه کچه چا ورته ځواب نه ده موندلی او نه ځواب ورکړی نه. ښاغلی وری ماچ، دغه مسایل بیا د سولې روحیه کېدلی شي چې دوی ورباندې اختلافات لري، مثلا دغه اسلامي نظام چې اصلا واضح نه دی، څه ډول اسلامي نظام دوی غواړي؟ اوس مونږ هم دې ته منتظر یو، مونږ هم دې ته منتظر یو او ولسم هم دې ته منتظر، د سیمې هیوادونه هم تقریبا دې ته منتظر دي. نو معمولا په لویه سیاست کې د نړیوالو په اړیکو کې هیوادونه د یو بل هیواد هغه نظام او هغه سیستمونو ته ملاتړ یا کوي یا په رسمیت پیژني او ورسره ګډ کار کوي، په هغه کې د ولسواکي ولاړ وي، په هغه کې د ټولنې ډېری د ولس خیر پکې نغښتی وي، او په هغه نظام کې چې هلته د نړیوالو د اړیکو په هغه باندې ځانګړی تعریفات یا تشریحات پکې موجود وي، نو هیوادونه کار کوي. نو په هغه نظامونو سره چې راتلونکي ګوند وي، سیاست معلوم نه وي، د نظام تعریف او تشریح په ښه توګه معلوم نه وي، نو معمولا هغه نورو هیوادونو بیا هغوی سره کار نه کوي. نو څوک چې هغه نظام سره چې د نړۍ په سطحه نظام بل هیوادونه کار ونه کړي، نو په مطلقه توګه هغه نظام انزوا خواته ځي او هغه په دې ځای چې کامیاب شي، بریالی شي، نو ستونزې او ناکامیو سره مخ کیږي. بنا اوس دلته دا ډېرې غوښتنې چې دي د ولسو د نړۍ هیوادونه دي، زموږ د طالبان نه دي، چې دوی یو نوی فکر سره، یعنی هغه داسې یو فکر چې په هغه کې د نورو هیوادونو د منلو وړ وګرځي او هغه یو داسې یو
نظام یا سیستم باید دوی وړاندې وکړي چې په هغه کې یو تعریف شوی وي، یو چیرته استفاده شوی وي. نو اوس دلته خبره داسې ډېرېږي کېږي چې راتلونکي حکومت د افغانستان مثال په توګه یو له خوانه داسې ده چې دا اسلامي دولت به وي. نو اسلامي دولت خو اوس په نړۍ کې دا د داعش و هغه پروسه مشهور ده. نو اوس دلته خلک ډېرې دغه اسلامي دولت ته چې ګوري، ډېرې خلک اوس په اتومات په توګه په منطقه او په نړۍ کې فکر کوي آیا دا د داعش غوندې یو حکومت به وي، ځایناستې به وي. دا هغه ټول تشویشونه دي. نو باید زمونږ طالبان یو څه نرمښت وښیي او په دغه نرمښت کې دننه په افغانستان کې او نړۍ او د سیمې هېوادونو ته وښیي چې موږ داسې یو پرمختللی فکر او پرمختللی نظام سره د افغانستان په قدرت یا په سیاست کې ورګړېږو. دا خبرې یا دغه غوښتنې چې دوی کوي ښاغلی وریماچ، دا د دوی خپلې خبرې دي؟ زه فکر کوم چې تر ډېره یې د دوی هغه شخصي او هغه فکري او نظر هم به وي، او په څنګ کې باید موږ له یاده ونه باسو چې هغه روابط چې د موږ طالبان نور په منطقې کې هېوادونو سره لري هغوی هم ډېر نفوذ به ولري. خو د ترکر ځایه پورې چې زه فکر کوم د دوی دغه غوښتنې، دوی هم په دې مطمئن دي چې دغه غوښتنې د سیمې هېوادونو د نړۍ هېوادونو مخصوصا داخل په افغانستان کې د خلکو دپاره منل وړ نه دي. نو دوی دغه غوښتنې نه به تېرېږي او دوی بیا ډېری هغه فشار دوی هغه موقته اداره یا انتقالي دوره یا دغسې یو شی باندې دوی ډېر به تاکید به وکړي، زما همداسې یو نظر ده. ښاغلی وریماچ، اوس ته چې ویل کېږي د سیمې هېوادونه یا ګاونډي هېوادونه په طالبانو باندې نفوذ لري، ظاهرا خو دوی د دغې پروسې ملاتړ کوي، ولې بیا له خطر سره مخ ده؟ یعنی ظاهرا دوی ملاتړ کوي او تیر سیاستونه چې دوی ورته اشاره درلودله چې هغه بهیر کې هېر کړي نه دي. نو ملاتړ خو همدې دپاره ده چې هېوادونه خپل هغه ملي ګټې خوندي وساتي. نو بنان اوس فلحال دا ډېر ضروري ده چې هم د افغانستان حکومت هم طالبان په یو نقطه کې باید دوی سره ګډه کار وکړي او د سیمې هېوادونو ته او د نړۍ هېوادونو ته دوی باید ډاډ ورکړي. هغه هېوادونه چې مثال په توګه طالبانو ته د طالبانو په سر سرمایه ګذاري کړې ده او هغوی باندې تر اوسه چا خبره سرمایه ګذاري کړې ده او مصارف ورکړی ده، هغوی هم طالبانو نه توقع لري. نو اوس دا د سیاست یو مرحله ده چې مونږ طالبان باید ډېر سیاسي شي او طالبان باید ډېر سیاسي کارونه وکړي، هغه هېوادونو ته دوی باید ډاډ ورکړي. او په څه کې د افغانستان کې د ولسواکۍ د ډیموکراسۍ په وده کې هغه هېوادونه چې سرمایه ګذاري کړې ده دوی هم باید کوشش وکړي او خلکو ته هغه هېوادونو ته دوی ډاډ ورکړي چې کومه مصارف چې تاسو دلته کړی یا کوم هغه موضوعات کوم ارزښتونه باندې ستاسو دلته موږ سره رابط جوړ کړی وه هغه ارزښتونه به ساتل کېږي او افغانستان د نړۍ د هېوادونو یو فعال غړی به وي. نو اوس که چیرې دلته د موږ د هم د طالبانو او هم د حکومت هغه ډیپلوماسي ضعیفه وي او دوی ډېرې هغه مشاورینو خبرو ته غوږ ونیسي، خپل ابتکارات او خپل برنامه ونه لري، نو دا ډېره لري به نه وي چې دا خدا ناخواسته دا پروسه چې کوم شروع شوی ده دا ټکنی شي. او فکر کوي چې اوس هم ښاغلی وریماچ دوی برنامه لري، ځکه که چیرې د ښاغلی عبدالله وروستي سفر ته اشاره ولرو، کله چې دوی پاکستان ته لاړل او دوی اوس خپله وایي چې دوی په طالبانو باندې نفوذ لري او همدغه ګاونډي هېوادونو تربګني کولی شي سولې پروسه خطر سره مخ کړي، ولې دوی ته قناعت نه شي ورکولی چې باثبات افغانستان د دوی په ګټه دی؟ نو اوس کېدی شي نو دغه کارونه باید حکومت ډېر پخوانه به کړی وی. نو موږ له بده مرغه تر اوسه ونه شو کړی چې دغسې یو علمي حرکتونه موږ وکړو. د موږ په دغه کلونو کې د موږ حکومت ته داسې یو ستراتیژیک او داسې یو علمي او داسې یو چا خبره مطالعه شوی موږ کارونه ونه کړی چې دا د موږ اړیکې دا د سیمې هېوادونو سره په کوم شیانو باندې قوي کېږي او په کوم شیانو باندې ضعیف کېږي. یعنی زما نظر داسې و چې باید دا شیان ټول له پخوانه مطالعه شوی وي، ځکه چې تاسو پوهیږئ اوس هغه هر ستراتیژي چې جوړیږي د منطقې په سطحه د نړۍ په سطحه
هغه ځانګړي آزاد اداري دي چې دا ټول شیان سپړي، تحقیق کوي، ریسرچ کوي او نتایج یې راباسي. د نتایج په اساس تصامیم نیول کیږي. اوس مثال په توګه د سولې پروسې په اړه رئیس جمهور د لویې جرګې هغه پریکړې اساس باندې وایي چې کار کوو. همدغسې باید د مونږ د بهرنۍ اړیکو چارو وزارت باید او دغسې نور علمي څانګو باید دغه روابط په کوم شیانو باندې قوي کېږي، په کوم شیانو باندې ضعیف کېږي دا مطالعه به کړی وي. تر دې دمه زموږ ډیپلوماسي دستګاه د سولې په پروسه کې سیمه ایز اجماع په برخه کې د نړیوال سره اړیکو کې دغه مسایل چې دوی وایي د سیمې هیوادونو طرفګني چې سفرونه همغه هیوادونو ته لري کامیابه بولي او که ناکامه؟ له بده مرغه زه داسې کامیابه نه شم ویلی، ځکه چې زمونږ سیاسي وضعیت تل یو نورمال حالت کې هم نه و او ډېر مداخلتونه هم شوي دي. نو یعنې تر اوسه مونږ داسې یو ځانګړی مطالعه شوی یو کړنلاره یو ستراتیژي نه لرو چې مثال د یو ګاونډي هیواد سره چې ورسره کینو او اساسي خبرې وکړو. اوس مثال په توګه د پاکستان لوی تشویش دا ده وایي چې که چیرې د کونړ په سیم باندې د برق بند جوړیږي نو نه پوهېږم چې هلته به څه بلا به راشي. اوس دې خونه مطالعه دا ښایي دا داسې نه کیږي چې هلته چې دا بند په کوم طریقه چې جوړیږي په کوم طریقه د ګټه پورې کولی شو دا وایي چې پاکستان باندې هېڅ تاثیرات نه لري، یعنې که ولرم داسې خاص به نه وي، محسوسه به نه وي. نو اوس دغه ټول تخنیکي موضوعات دي چې مونږ باید هغه کړی. اوس د بل پلوه وایو چې یو مطالعه کې په افغانستان کې هر کال کې شاوخوا 500 میلیارد ډالر په ارزښت اوبه مفت د سیمې هیوادونو ته ځي. نو دغه شاید باید ټول خو جنگ خو اساسي جنگ چې ده د اقتصاد موضوعات دي، دلته د اقتصادي موضوعات دي. نو همدغه اقتصادي موضوعات د سیمې او د نړۍ هیوادونو چې په افغانستان کې راښکیل کړی دي او دوی دلته د نور څه هدف نشته لري هیوادونو. نو بنا همدا اوس دغسې ابتکارات خپله له حکومت له لورې وشي، ځانګړې ادارې، ځانګړې څانګې باید ایجاد شي په ازاده توګه. دغه ټول ستونزې باید یو علمي او تخنیکي مطالعه شي. نو هغې نه وروسته دوامداره په توګه دغه سیمې هیوادونو سره، نړۍ هیوادونو سره مونږ خبرې وکړو او د کوم ستونزې چې شته دي د هغوی دپاره یو علمي یو تخنیکي حل لاره ورته پیدا کړو او نور سیمې هیوادونه یا د نړۍ هیوادونه دا دې ته مجبور نه شي په افغانستان کې یو مسلح ګروپ پیدا کړي یا د هغې دپاره بیا پیسې ورکړي، بیا هغوی ته د افغانستان د نظام په مقابل کې ودروي، وی جنګوي. دغسې باید قانون نور ونه شي. نو زمونږ هم غوښتنه فلحال هم د افغانستان د ټولو سیاسونو که هغه طالبان دي که هغه حکومت دي که هر څوک دي، نو سبا دپاره که چېرې طالبان په افغانستان کې قدرت نیسي دا داسې به نه چې دا طالبان په واک کې ورسېدل نو دوی پاکستان به هماغسې به پرېږدي یا ایران به هماغسې به پرېږدي یا نورې د سیمې هېوادونه دی به پرېږدي به ستاسو پرېږدې وي آسمان نه ښکته شو. نه، دوی سره همدغسې سیاسي، اقتصادي، جغرافیوي ټول حساب و کتاب جنجالونه او د امنیت موضوعات دي، ټول شیان د دوی په غاړه لویږي، همدغسې حالت به وي. نو بنا اوس د یو افغان په صفت زما غوښتنه همدا ده چې هم حکومت نه هم طالبان نه دوی اوس په دغه شرایطو کې سره ګډه کار وکړي او دوی ته دوی خپله کوشش وکړي د زمینې صلح د دوی په منځ کې دوی خپله برابر کړي او هغه سوالونه چې کوم تشویشونه چې هر هیواد چې لري باید هغوی ته یو معقول لاره، یو معقول ځواب ورته ورکړل شي. اوس باید مونږ ګوره داسې به نه وي چې دغه دونه څونه چې جنګونه چې روان دي اوس د مونږ طالبان وایي چې دا اویا فیصد او بل او بل بل نو که سړی دلته دغه چې راپورونه خپره شوي دي دغسې په مجلسو کې دي چې دوی سره هغه خارجي د دوی مشاورین څو زره کسان به، یعنې څو لکه کسان به وي چې دوی سره د دوی د طالبانو ماشین اوس په افغانستان کې د جنګ کې اوس مثال په توګه غري. دا خو داسې نه ده چې ټوله یوازې افغانان به وي مثال په توګه، دلته خو ډېر خارجي بلبل لاسونه هم شته. بنا په دې اساس زما غوښتنه اول زمونږ طالبان نه راده چې دوی یو معقوله سیاسي لاره پیدا کړي او هغه وړاندې کړي، هم ولس دپاره منل غواړو، هم د منطقي هېوادونو دپاره، هم د سیمې هېوادونو دپاره. له بل پلوه حکومت نه مې غوښتنه دا ده چې دوی د صلحې د تامین دپاره باید ګډه کار وکړي. طالب چې هر څه شي ده
یا افغانستان ده همدغه اولاد دغه هیواد اولاد ده باید مونږ دا بیرته راوړو که هغه حکومت راوړي که هغه یې ولس راوړي د مونږ مهاجرین باید د ګاونډي هیوادونو نه د نورو هیوادونو ته بیرته راشي مونږ چېرته دونه سهولت برابر کړی دی مثال په توګه پردي خلکو ته باره چې مهاجر همدلته ژوند وکړي د مونږ ولس ټول در په در ده نو د مهاجرینو بیرته راوړل د افغانانو بیرته خپل کور ته ستنول دا د هم د ټول د سیاسینو کار ده که هغه حکومت که طالب ده نو که چېرې دغه وضعیت همدغسې دوام ولري که چېرې وضعیت همداسې دوام ولري او دغه پټه په ولاړ حالت هم همدغسې ګونګ او مبهم او غیر رسمي ناستو پر وړاندې مخ ته ځي څه توقع له دغه ناستې کیدلی شي له دغه پروسې څخه نو دغه غیر رسمي ناستې یا د غیر رسمي هغه چې ده دا ټول هغه شیان دي چې هغه کوم موضوعات کوم غوښتنې چې مطرح کیږي بیرته د ټیمونو په منځ کې د مشورې د جرګې په حالت کې دي او دوی سره مشوره کوي څوک څه امتیاز ورکړي یا څوک یو بدیل لاره ورته پیدا کړي نو زه بدبینه نه یمه زه اوس هم خوشبینه یمه زه دا ولاړ نه بولم زه وایمه چې هغه شل شپو کې چې کوم په قطر کې مثال په توګه یو میاشت کې شاوخوا کې چې کوم ده کوم خبرې چې شوی دي دا د ټول د خبرو غورچان او بیرته د دوی مراکزو ته مخابره شوی دي په مراکزو کې د دوی دغه تخنیکي ټیمونه هغه سیاسیون هغه څوک چې تحصیل نیسي دوی به سره د غور بررسي به کوي او یو بل حل لاره به پیدا شي زه اوس هم خوشبینه یمه انشاءالله تعالی د قطر پروسه به کامیاب بشي او د افغانستان کې انشاءالله یو صلح به راځي تر ډېره ځایه پورې یو څه امنیت به ولرو طالبانو سره روغه جوړه په افغانستان کې مکمل د صلحې موضوع نه ده دلته اوس هم ډېر ځینې تشویشونه شته دي ځینې کړې شته دي فعال به وي خو زه په دې عقیده یم طالبانو په راتګ سره تر ډېره بریده امنیت به وي هم به بشپړ صلح معنا به نه وي ځکه چې سبا دپاره بیا یو ګډه ماموریت هم حکومت ته هم سیاسینو ته هم طالبانو ته به پیدا به شي چې دوی د افغانستان کې په افغانستان کې ملي ګټې ساتلو دپاره مخصوصا د امنیت په ساتلو کې باید دوی سره ګډه کار به وکړي نو فیلحال دپاره زه اوس هم خوشبینه یم زه خوشبین په دې یمه چې د دوی یو څو ورځې وروسته نتایج به راوځي او موږ تاسو د پرمختګ شاهدان به او خدا نخواسته که چیرې نو دغه پروسه د قطر پروسه ناکام کیږي او دلته څوغه کیږي نو زما برداشت او مطالعه دا کوي چې ډېری نقصان د موږ طالبانو ته ورځي ځکه چې افغانستان کې یو منتخب حکومت ده د نړۍ په سطحه د منطقې په سطحه پیژندل شوې ده او نړیوال ورنه کلک ملاتړ کوي نظامي او مالي ورنه ملاتړ کوي نو دلته دا د که چیرې دا صلح ناکام کیږي زموږ طالبانو دپاره به یو لویه شکست به وي او په پای کې دا د افغانستان دپاره یو لوی سیاسي شکست دی بنان چې ټول سیاسونه چې باید دې نه وروسته موږ د سیاست په بخش کې باید پیاوړی شو او هیواد کې صلح تامین مننه ډېره مننه سلامات اوسئ امام محمد وري ماشت